أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير ناصر ومعين. سامعینو ناظرین، حجاب کوم عالمي ورځ ده، هغه حوالې سره غواړم حجاب حوالې سره څو خبرې تاسو خدمت کې عرض کوم. الحمدلله اسلام واجنه مسلمان، تشیع واجنه ولایت واجنه شیعه مذهب سره متعلق ده. اسلامی اصولونه یو اصل، یو بنیاد، یو اساس هغه حجاب ده. ښځو دپاره چې هغوی ویښته د هغوی زینت نه محرم نه پټ وي و د اټریکشن و د جلب و د جذب باعث ونه ګرځېږي، د حرام و د ګناهانو باعث ونه ګرځېږي. ځکه مولا امام صادق علیه السلام تاکید کوي چې خپلو بچیو باندې سوره نور زده کوي او هغه سوره نور په کار د تلاوت کوي. ویلې سوره نور کې د حجاب ذکر دی و د حجاب فلسفه بیان شوی دی، څه حتی پیغمبر کریم ته هم خطاب کیږي چې خپلو کولو ته، خپلو نونو ته و د مؤمنانو ښځو ته وایي ټول، یعنی که پیغمبر نونې د هغه کې رسي، که پیغمبر کولی د هغه کې رسي، که د مؤمنانو ښځې دي یدنین علیهن من جلابیبهن، څه کله هغه نه محرمو سره روبرو کیږي په کار د هغوی حجاب وي، یوه پرده وي، رکوټ وي، څه دې سره ان یعرفن فلا یؤذین، حجاب والا ښځه په کار د معلومه وي، فلا یؤذین قرآن یاده چې مکه اذیت نشي. ویلې حجاب والا ښځه نه محرم ته ګویا دا یایي چې ما حدود وپېژنده، زه تا ته د ګناه دعوت نشم ورکوی، و زه تا ته دا اجازه نه درکوم چې ما زیبایي، ما حسن ته وکړي، دا مو خپل شوهر دپاره خاص کړي دي. وکان الله غفور رحیمه، خدای داسې ښځو په باره کې مهربان و رحیم و غفور دی چې هغوی ګناهان ورڅه بخښي شي، چې هغه حجاب خیال ساتي. بیا پیغمبر ته خطاب کیږي چې قل للمؤمنات یغضضن من ابصارهن ویحفظن فروجهن ولا یبدین زینتهن. حبیبه د ما مؤمنانو ښځو ته وایه چې هغوی سترګو و د خواهشات کوم دي هغوی حفاظت وکړي، د سترګو حفاظت وکړي. ولا یبدین زینتهن، چې کوم زینت دی هغه مه څرګندوي الا ما ظهر منها، مګر دا څه کوم څرګند دی لکه د دوه لاسونه دي کلی پورې یا مخ دی، دغه اجازت شته. نوره په کار ټوله وجود پټ کی چانه نه محرم نه. ویلې دا ټوله وجود دي ښځې ولا سړي دپاره، خپل شوهر دپاره دی، نورو دپاره شرعا جایز نه دی. البته یوه سخته مسله فقهي ولا شته که چېرې یوې ښځې میک اپ کړی وي، بیا دې صورت کې که هغه وندیاره دی یا هغه مخ لیدله لیور دپاره نه دی په کار. یا ایها النبی قل لازواجک و بناتک و نساء المؤمنین یدنین علیهن من جلابیبهن، په کار دی چې دا زینت نه وښیي الا لبعولتهن او آبائهن او آباء بعولتهن، مګر دا مثلا ویښته دي، دا لور ویښته پلور لیدای شي، ورور لیدای شي، وریاره، خوریه، زوی، ویلې دا محرم دي. نامحرم دپاره جایز، مثلا ماما زوی دی، ترور زوی دی، تره زوی دی، دا چې موږ ته رشته دارو نه یا یو جوینټ فیملي کې دا مشکل مو سره ډېر زیات دی، دغو نه به دا ویښته د ښځه پټوي. روایات کثرت سره دي په باره کې راغلي دي، حتی امام نه روایت دی چې تاسو سختی که کوئ هغه حجاب مسئلې کې وکوئ، حجاب کې سختی وکوئ، حجاب مسئلې کې شدت پسند شوئ، سخت ونیسئ. ویلې چې اکثر ګناهان یې څه دی اندغه ځینې راځي. ځینې کسان دغو شیو کې بیخي اهمیت نه ورکوي، بلکل یې کم ګڼي. نه، حجاب حد نه زیات ضروري دی چې هغه سره د ښځې کوم وقار، عظمت، حسن، زیبایي دی، جمال دی، هغه محفوظ پاتې کیږي. او حتی دغه د پورې څه خبرو کې هم په کار دی هغوی حجاب وي، عفت وي. فلا تخضعن بالقول فیطمع الذي فی قلبه مرض، نه محرم سره ښځې ته په کار دی چې هغه کومې ژبې کې نازک پند هغه ما استعمالوي. فیطمع الذي فی قلبه مرض، کیدای شي دا ښځه وایي چې ما زړه صفا دی، دا ما ماما زوی دی، متره زوی دی، ترور زوی مې دی، کزن مې دی، دای ما سرجی دی، دای ما استاد دی، دا آقا صاحب دی، دا مولانا دی، دا پلانکای دی، دا بزرگ دی، دا سپینګیری دی. نه، فیطمع الذي فی قلبه مرض، که ته اوس نازکې خبرې کوې یا هغه زړه کې که تمه درته پیدا شوه، که ګناه لالچ پیدا شولو، دې وجې نه نامحرم سره نه دی په کار
چې هغه نازک پن کې خبرې وکړي. ځینې وخت کې موږ معاشره کې دا حدودو خیال نشي ساتلی. دا مو استاد دی، دا مشر دی، دا پلنکای دی، دا مو موضوع دی، دا مو ترور زوی دی، دا څه غوټه خبره نه دی. قرآن یایي چې تا زړه به صفا وي، ته به دغه نیت سره نه کوي خبرې، خو هغه زړه کې د نفاق واچول، هغه زړه کې د هغې شهوات والا اثار واچولو. که چیرې زړه صفا خبره وي نو ټول نه پاکیزه زړه د رسول الله دی، هغه ښځو څه ویلې لوس نه میلبولو، هغه به بیعت څخه خستلو څه اوبو کې تاسو یا لاسونه ومنډو ځایونه به دغه طریقې څه بیعت وي. نه دی په کار چې یوه ښځه نامحرم سره هغه شهوت امیز خبرې وکړي. او نه صرف ده، ای کاش وخت وی چې دې باندې کیدای شي بیا زه یو بیله کلیپ دې حوالې سره وکړم چې تقریبا د یوروپ والا د امریکا والا کوم لیکچران او پروفیسران دي، هغوی یایي چې ای مشرق والاو او مسلمانو مو انحطاط طرف ته لاړلو، امو تهذیب امو تمدن انحطاط طرف ته لاړو، درندګۍ طرف ته لاړ دی، شهوت طرف ته لاړ دی. خو تاسو حجاب خیال وساتئ، ویلې تاسو ښځو هغه عزت هغه وقار محفوظ دی. یوه ښځه دی هغه مسلمانه کیږي، یوه ګلوکاره دی هغه اسلام راوړي او هغه حجاب چایي او دا جمله استملایي چې زه مخکې ورکه وم اوس یافته شوم. که ځنه کسان یي چې نه دوره سختي نه دی په کار، دا معاشره دی په کار دی ترقي وکړي دا وکړي، لکه ځنه کورسونو کې یا ځنه استادان مثلا ګڼې چونې افراد دي 100 کې یو کس دی چې هغه یایي دا ازادي دی پلنکای دی او معاشرې باندې بد ګماني نه دی په کار. نه هغوی ته زه به یوه خبره کوم چې کله چې معاشرې نه ښه ګمان کوي بیا خپلو دروازو چې کلپونه مه اچوئ چې کله چې ته ځئ، بیا خپلې پیسې بینک کې ما داخلوه، بیا سونې څه دی پټې مه کېږه، ده بس ښه ګمان وکړه. معاشره دی دغې معاشرې کې بس په کار دی کلپونه نه وي، چابۍ وزارت نشته، سونې څرګندې کېږدوي. که ته وایي چې نه غال شته دی کله میلاد غال ما بوله ځان ساتلی ښه دی، نو بیا قیمتي ګوهر ښځه دی په کار دی هغه یا حجاب کې محفوظه پاتې شي. نه څه یوروپ کوم حالت ته نن ورسېدلو چې خپله هغوی اقرار کوي چې ټیک دی مو ټیکنالوژي مو مادیاتو کې میاشتې نه قبضه ولګوله، خو انسانیت مو راوغورځول. انسانیت نه مراد صرف دا نه دی چې خلکو ته ښه ماډۍ ورکړه څه ورکړه، دا یا انسانیت دی چې مثلا تی بلې کول احترام وساته، دی چې خور دی، دی چې لور دی، دا ایچو کوله دی. ځکه اسلام کې شوهردار ښځې څخه بدکاري یا هغه سزا بیا سنګسار پورې رسیږي. زنا ځکه سزا څه دی کوړې دي، لیوات بیا هغه نه سخته سزا دی او بیا هغه وجې نه ګناهانو وجې نه معاشرې نه کوم قحطي رسي عذاب رسي، هغه دغه وجوهاتو بنیاد باندې وي. یوه پاکیزه معاشره یوه سالمه معاشره هغه حجاب سره محفوظه پاتې کېږي. د بله خبره دی چې ښځې سړي ته حجاب شته دی چې هغه سترګو خیال وساتي، هغه په کار د شهوت امیز سترګې مه غړوي. هغه موضوع مو دی نه، چونکې موضوع مو حجاب ریزې سره تعلق لري، لذا دغه حجاب قرآني فلا یؤذین او ښځو تاسې حجاب ځکه وکړئ چې تاسو ته اذیت میلاو نشي. و دغې خبرې ته ما خوشحالي کوي چې دا خلک د مو ته سترګې غړوي. څوک چې تا ته سترګې غړوي ایتا عزت ایتا حیثیت ایتا ویلیو هغه سترګو کې د زړو کې نه دی، یعنی صرف هغه صرف شهوات سره تو سترګړي، یعنی ته هغه صرف سترګو کې حیثیت لري. کومې ورځې دا حسن جمال د لاړلو بیا ټیشو پر بیا ډسبین ته چول دي. شوهر هغه ته اخیره پورې سیمه ورده که حسن وی که نه وي هغه ته هغه کولی، هغه ته یو مجازي خدای ګڼلی شي، هغه ته سرپرست ګڼلی شي. دې وجې نه په کار دا دی چې ښځه د حجاب ډېر خیال وساتي. افسوس خبره دی هغې ښځې باندې چې هغه حجاب کې نه هم بیا یا نامحرمو سره بیده کوي او هغه بیا یا څه د هغه حدودو خیال نه ساتي. قرآن کې شته چې تلک حدود الله، خدای حکم حدود دي لیمیټس دي هغه کراس مه کوئ. مو افسوس د ټرافیک کوم حدود دي قوانینو خیال ساتو، د حکومت قوانینو خیال ساتو، خو د الله حدود قوانین لیمیټس خیال نه ساتو. هغې نه یو بهترین قانون حد هغه د حجاب. پروردګار نه دعا دی چې موږ ټولو ته د اسلامي حجاب مراعات کوله او دغه اصل نشر کوله، د حفاظت کوله توفیق نصیب وګرځولي. کې واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.